لا دیرم رتا گی دی دستا تگی دی دنتا دا هجر اور سوزلی مهجوران خفا خفا دا هجر اور سوزلی مهجوران خفا خفا دا هجر اور سوزلی مهجوران خفا خفا استا مینا کی جانانا پریشان خفا خفا مینا کی جانان پریشان خپا خپا درشتا تی زولی دل عاشق. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوردنكو دجوان دلاري دخبروني من أوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو رختيا وخشالي دا پاك ربنا غوارم ودهي لچ دا صحات أو عافيت جامع پرتان ولاري أو خشالي مو ببرخوي. دا زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم زموږ مسلمانی باید څرنګه وي. درنو اوریدونکو، په هدف د الله په اطاعت او عبادت او په دینی اصولو د پایداری او هم د ګناهونو او فتنو په وړاندې د پایداری په اړه وغږیدو. شاید تاسو پوښتنه وکړئ چې څرنګه کولی شو ثابت قدمه اوسو او وغواړو د پایداری او پر هغې د اغیزمنو عواملو عملی کرخې عمومو. نو دا واورئ چې تاسو د بدلون او تغییر هیله من یئ، لږ صبر وکړئ. د مطلب له پیلېدو مخکې هغه انځور چې قرآن د بې ثباتي په اړه بیان کړی دی تاسو ته شرحه کوم. په دغې بېلګه کې هغه مهم عوامل او شرایط بیان شوي چې د دین له لارې څخه د ډیرو خلکو د بیلاری سبب ګرځي او دا چې ولې تل د ثابت قدمو کسانو شمیر لږ دی. یو عمده شی په دې کې بې باوره عبادت دی. یو ځوان دین ته مخه کړي او په ډیر شور او شوق سره د الله لوري ته پر مخ ځي، هغه په دې پوهیږي چې دینداری ډیره ښه ده او د هغه ژوند ته معنا ورکړې ده. د هغه زیات شوق کولی شي زیاتو خلکو ته بدلون ورکړي یا کولی شي د ټولنې په زیاتو کسانو اغیز وکړي. مګر د لارې په لومړیو کې هغه له ښویدنې سره مخ کیږي یا داسې مسائل رامنځته کیږي چې له دین څخه د هغه د لرې کیدو سبب ګرځي. په دې ډول چې یو دینداره کس د هغه په حق کې خطا ترسره کوي او هغه ځان ته وایي دا له دینداره دی. آیا تاسو دغسې خبرې په خپله اوریدلې نه دي؟ په پوره افسوس سره باید ووایم چې موږ دغه خبرې د ډیرو زیاتو خلکو له خولې نه اوریدلې چې خپله ښه دینداره دی، خو چې کله یو بل دینداره کس د ده په حق کې خطا ترسره کړي نو دا وایي چې دا له دینداره دی چې دا سو کوي، زه د دینداري نه ګرځم. دا بې باوره عبادت دی. یا ښایي د هغه قیمتي او نوي بوټونه چا په مسجد کې غلا کړي وي. په دې کار سره سړی له دین څخه تښتي او وایي له دیندارانو سره تعامل او له مسلمانانو سره ناسته څرنګه چې ګمان کوم نه ده. یا شاید تاسو اوریدلی وي چې ځینې وایي په ظاهره له یو دینداره سړی سره چې د دینداری ادعا یې کوله څه مو د آشنا وم، د هغه چلند او سلوک له هغو کسانو سره چې له دین څخه لرې دي هیڅ توپیر نه درلود او له هغه مهال څخه تر اوسه نور له دین او دینداری سره کومه علاقه نه لرل. باید دغو کسانو ته وویل شي چې د خلکو د چلند په خاطر هیڅ کله د دین په لاره کې له تګ څخه ډډه مه کوئ او ځان ته شک مه پیدا کوئ، ځکه آیا په ظاهره د دینداره خلکو د یو کس یا یوې وړې ډلې چلند د دغه ستر دین د پریښودلو لامل ګرځېدلی شي چې تاسو دین پرېږدئ؟ نه، هیڅکله داسې نه ده. حضرت علی کرم الله وجهه فرمایلی دي خلک د حق په معیار سره وسنجوئ، نه حق د کسانو د چلند پر بنسټ.
یعنې تاسو باید د انسانانو اخلاق او کړه وړه د حق او دین پر بنسټ وسنجوئ، او دا دین دی چې د انسانانو حقوق او کارونه یې ښودلي دي او نیک له بد څخه جلا کوي. مګر په پوره افسوس سره څرنګه مو چې وویل، زیاتره خلک د دغه امر پر خلاف عمل کوي. ټول هغه کسان چې د ثبات له لارې څخه لرې شوي دي د خطاب وړ ګرځولي او هغوی د هغوی له غلط کار څخه خبروي. الله رب العزت په سورت حج کې یولسم آیت کې فرمایي: ومن الناس من یعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. او په خلکو کې څوک داسې دي چې په څنګ باندې په اوریدو سره د الله رب العزت بندګي کوي، که ګټه یې ترلاسه شوه نو پرې ډاډه شو، او چې کوم کړاو پرې راغی نو پر بل مخ راوګرځېد، د هغه دنیا هم لاړه او آخرت هم، دغه د څرګنده خساره او څرګنده تاوان. آیا غور مو وکړو چې د دنیا او آخرت زیانمنتیا د دغسې کسانو په برخه ده؟ نو خپله دنیا او آخرت د غیر معصومو انسانانو د خطاګانو په خاطر مه ورانوئ، او د کسانو د چلند په خاطر له دین او عبادت څخه لاس مه اخلئ. فکر وکړئ، یو سړی د الله ربالعزت لورې ته مخه کړې ده او خپلو عبادتونو، دعاګانو او زاریو کې زیادښت راولي، ځکه چې له الله څخه غواړي څو د هغه کارونه تیار او برابر کړي. دغسې کس یا په کوم مهم امتحان کې برخه اخلي، یا واده کوي، یا دا چې غواړي الله هغه ته زیاته شتمنۍ او زیات مال ورکړي. الله رب العزت د خپل بخونکي صفت پر بنسټ د هغه اړتیا پوره کوي او څه چې غواړي الله هغه ورکوي. مګر هغه کس چې کله خپلو غوښتنو ته ورسیږي، په تدریج سره له عبادتونو سره خپله اړیکه سستوي، او په دنیایي کارونو باندې د بوختیا له امله د دین په لاره کې خپله پایداري له لاسه ورکوي. فکر وکړئ، د مخکېني کس له ورته کار سره یو بل کس غواړي یو شي ته ورسیږي، نو له الله سره ژمنه کوي چې هر کله خپلې غوښتنې ته ورسیږي، خپل عبادتونه زیاتوي، له ګناهونو څخه لاس اخلي او په دینداري ټینګ پاتې کیږي. مګر کله چې خپلې هیلې ته ورسیږي، له الله سره خپله ژمنه هیروي. الله رب العزت د دغسې کسانو په اړه باندې په سورت توبه کې فرمایي: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. لدوين زين داس همدي چهغول الله سرجمنا كريوا که الله رب العزت په خپل فضل سره په موږ لورینه وکړه، نو موږ به خیرات ورکړو او نیک عمله به شو. خو کله چې الله رب العزت په خپل فضل سره هغوی شتمن کړل، نو هغوی بخیلي غوره کړه او له خپلې ژمنې څخه داسې وګرځېدل چې پر هغې پروا قدرې نشته. نتیجه دا راووتله چې د هغوی د دې بدلوزي له امله چې له الله سره وکړه، او د هغو دروغو له امله چې هغوی یې وایي، الله د هغوی په زړونو کې نفاق واچوه چې د هغه حضور ته د هغو د وړاندې کېدو تر ورځې پورې به په هغې پسې تک پرې نږدي. په واقعیت کې ډیر بد تصویر دی. په دغه ډله کې له شمیرلو څخه لرې اوسئ، هوښیار اوسئ چې له الله رب العزت سره په خپله وعده کې دروغ ونه وایي، څو خدای مکړه په دغسې نفاق کې اخته نه شئ. فکر وکړئ، یو کس د الله لورې ته مخ کړي او د دیني کارونو ترسره کولو ته ډیر عجیبه شور او شوق پیدا کوي، له خپلې دینداري څخه ډیر خوشحاله دی او هر وخت له خلکو سره د دین په اړه خبرې کوي، مګر یوې ډلې له هغه څخه مخ اړولی دی او د هغه په زوریدو لاس پورې کوي. کله کله ان د خپلو ملګرو لخوا مسخره شوی یا د خپلو نږدې دوستانو لخوا تر فشار لاندې راځي، په همدې خاطر له خپلې دینداري څخه لاس اخلي او خپل ثبات لاسه ورکوي. یا هغه خود چې د حجاب په کولو پابنده ده،
مګر د شاوخوا ملګرو او دوستانو د آزار او ځورولو له امله خپل ثبات او پایداری په تدریج سره له لاسه ورکوي. باید له دغسې کسانو څخه وپوښتل شي چې په خپل ایمان کې تر څومره اندازې رښتینې دي. الله رب العزت د دغسې کسانو په اړه په سورت عنکبوت کې فرمایي: ومن الناس من یقول آمنا بالله فإذا أوزي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. لخلقون تسوك داسي دي چوائي من پر الله رب العزت باني ايمان راوڑ، خو کلا چه هغه د الله په معامله کې وزورول شو نو هغه د خلکو لخوا اچول شوی ازموینه د الله د عذاب په څیر وګڼله. آیا دغسې ستومانه سړي دا هیر کړي دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خلکو د بلنې په لاره کې څومره زوریدنې زغملې دي، او د هغه ټول آزار او کړاو برعکس چې د مخالفینو له لاسه یې لیدلو هیڅ کله په هغه محبت او شوق کې کمخ رانغی چې د الله د دین او د خلکو د دعوت په تړاو یې درلود، او هر وخت یې فرمایل: ای پروردګاره زما قوم وبخښه ځکه چې هغوی ناپوه دي. بیا یې خپل کار بیرته په پاک زړه او ټینګ هوډ سره پیلوه. د بې ثباتی بیلګه دا ده چې سړی وروسته له کلونو دینداری او عبادت څخه په خپل وجود کې د ایمان خوږوالی درک نه کړي او عبادت ورته ستومانون کوي. د دغسې کس لپاره عبادت په عبادت یعنې په تکراری عمل بدل شوی او د هغه په ترسره کولو کې هیڅ خوند نه ترلاسه کوي. په واقعیت کې د عبادت روح چې خوځنده او خوشحالوونکی دی په دغه ډول کسانو کې شتون نه لري. الله رب العزت د دغسې کسانو په اړه فرمایي: الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق ولا یکونوا کالذین اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الامد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. آیا د ایمان راوړونکو لپاره لا تر اوسه پورې هغه وخت نه دی راغلی چې د هغو زړونه د الله له ذکر نه ویلې شي او د هغه د نازل کړي حق په وړاندې سر ښکته کړي او هغوی د هغو خلکو په څیر نه شي چې هغو ته مخکې کتاب ورکړی شوی و. بیا چې یوه اوږده موده ورباندې تیره شوه نو د هغو زړونه سخت شول او نن له هغو نه زیاتره فاسقان شوي دي. اوس باید موږ او تاسو له ځانه پوښتنه وکړو چې موږ څرنګه یو، زموږ خوشو او خوزو چیرته ده. آیا د دې وخت را رسیدلی نه دی چې زموږ زړونه هم په لرزه راشي او د الله رب العزت په وړاندې خاشع او عاجزه اوسو؟ نو هیڅکله د خلکو د بد عمل لپاره د خپل ثبات او استقامت له لاسه مه ورکوئ. تاسو دینداره یاستئ، په دینی اصولو او احکامو باندې پابند یاستئ. چې کله د یو بل دینداره نه تاسو بد عمل وینئ نو د هغه بد عمل دی د دې لامل نه شي چې تاسو په خپله دینداری او ثبات له لاسه ورکړئ. یا کله چې تاسو جماعت ته ځئ او په جماعت کې د ستاسو قیمتي بوټونه څوک غلا کوي وړي نو تاسو به دا نه وایئ چې مسلمانی داسې وي چې تاسو هم د خپل ثبات او استقامت له لاسه ورکړئ نور جماعت ته مه ځئ. ځکه چې اسلام په خلکو باندې نه پیژندل کیږي بلکې خلک په اسلام باندې پیژندل کیږي. الله دې موږ ته ثبات او استقامت را په برخه کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. د هجر ورسو ظلم هجران خپا خپا د هجر ورسو ظلم هجران خپا خپا ستا مینه کې جانان پریشان خپا خپا ستا مینه کې جانان پریشان خپا خپا ډېر ستا دې زولې دلې عاشق. درنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. د بې ثباتی بله بیلګه هغه کس دی چې په ډیره مینه د الله لورې ته مخ اړولی او په مختلفو مسائلو کې له اسلام او مسلمانانو څخه دفاع کوي، مګر څه موده وروسته د هغو سختیو او ستونزو له امله چې په هغې لاره کې هغه ته رسېدلي له عمل څخه لاس اخلي. شور او شوق په سړښت او سستی بدلیږي او د ستونزو په وړاندې له ځان څخه هیڅ صبر نه کوي.
الله رب العزت په سورت آل عمران کې فرمای ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. آیا تاسې دا ګڼلې ده چې همداسې به جنت ته لاړ شئ په داسې حال کې چې لا تر اوسه پورې الله دا نه ده معلومه کړي، یعنی دا ازمیښت نه دی کړی چې په تاسې کې څوک هغه خلک دي چې د هغه په لاره کې جهاد کوونکي او صبر کوونکي دي. د بې ثباتۍ لپاره مخکینی مثال ته ورته بله بیلګه هغه کس دی چې په چټکۍ سره د الله خواته مخ کړی او د دین په لاره کې زیار باسي، مګر څه موده وروسته د ژوند ستونزې او دنیایي غوښتنې هغه د دین له لارې څخه بېلارې کوي او د هغه د فکر او همت لوړتیا راکموي. الله ربالعزت په سورت توبه کې فرمای یا ایها الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل الله اثقلتم الی الارض ارادیتم بالحیات الدنیا من الآخرة فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرة الا قلیل. ای مؤمنانو، پر تاسې څه شوي دي چې کله تاسې ته د الله په لاره کې د وتلو لپاره وویل شول نو تاسې په ځمکه درانده کیناستلئ؟ آیا تاسې د آخرت په مقابل کې د دنیا ژوند غوره کړی؟ که داسې ده نو تاسې ته دې معلومه وي چې د دنیاوي ژوندانه دا ټول وسایل به په آخرت کې ډیر لږ راووزي. څومره سخته ملامتیا چې عین زړونه په لرزه راولي د هغو کسانو لپاره سخته رټنه ده چې څه موده د ایمان لار وهلی او بیا پرته له پایداري درېدلی دي، یا خدای مکړه لارې بدل کړې ده او د هغې په برعکس لار روان دي. شاید تاسو پوښتنه وکړئ چې څرنګه کولی شو ثابت قدمه اوسو. باید ووایم چې په واقعیت کې په څو شمېرلو ټکو کې د ثبات او پایداری د عواملو او سببونو بیانول ډیر سخت کار دی. نه پوهیږم له کومه یې پیل کړم او څرنګه هغه وړاندې کړم. غوره ده د لارې له پی څخه خبرې وکړم. لومړی لازمه ده چې د اسلام له دین څخه سم او بشپړ فهم ولرو، څو د کمزوري، خطا او له تک څخه د ګرځېدو ښکار نشو او د هغه څه ارزښت په سمه توګه وپیژنو چې غوره کړي مو دي. دویم، د ثابت قدم و نیکانو په ځانګړې ډول د الله د پیغمبرانو د سیرت لوستل دي، د لوړ همت، ټینګ هوډ او د روښانه فکرونو د خاوندانو کیسې، او په دې منځ کې په ځانګړې ډول د الله رب العزت د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت ډیر اغیزمن دی. الله رب العزت دغه مهم ټکی د هود سورت په 120 آیت کې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یاد کړی او فرمای وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. او ای محمد، دا د پیغمبرانو کیسې چې موږ یې تا ته اورو د هغه شیان دي چې د هغو په وسیله ستا زړه ډاډه کوو، په هغو کې تا ته د حقیقت علم په لاس درغی او ایمان راوړونکو ته نصیحت او ویښتوب په برخه شه. دریم، د الله زیاد ذکر کول، په ځانګړې ډول هر وخت د کلمې طیبې لا اله الا الله ویل. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي خپل ایمانونه تازه کړئ. رسول الله ته ویل کیږي اې د الله رسوله څرنګه خپل ایمانونه تازه کړو؟ محمد رسول الله فرمایي لا اله الا الله زیاد ووایئ. د هغو کسانو لپاره چې د ایمان حلاوت یې در کړی نه دی، د ایمان شیرینی یې در کړی نه ده او په ځان کې پایداری نویني، د ذکر مسأله ډیره مهمه او اغیزمنه ده. څلورم، صبر. هیڅکله د پایداری د پایلې په ترلاسه کولو کې بیړه مه کوئ. الله رب العزت فرمایي واستعینوا بالصبر والصلاة، په صبر او لمانځه سره کومک له الله رب العزت نه وغواړئ تر څو چې تاسو قوي او دوامداره صبر په ځان کې پیدا نه کړئ، ثبات او پایداری ته به ونه رسیږئ. پنځم، د عبادت زیاتوالی او د مستحباتو ترسره کول، په ځانګړې ډول د تهجد لمونځ کول او د قرآن لوستل چې ستاسو په زړه، روح او فکر د هدایت د رڼا د پریوتو باعث ګرځي او د ګمراهۍ له تیارو څخه نجات پیدا کوي. شپږم، له غرور څخه لریوالی او ځان ساتنه. هیڅکله ځان ته مه مغروره کیږئ، ځکه چې غرور د دینداری آفت دی او مغروره کس د الله له مهربانۍ او نعمت څخه ځان بې برخې کوي،
لکه څرنګه چې قارون د همدې ښکار شو، الله رب العزت د هغه له خولې وایي په سورت قصص کې، قال انما اوتیته على علم عندي اولم یعلم ان الله قد اهلك من قبله من القرون من هو اشد منه قوة و اکثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. کله چې موسی علیه الصلاة والسلام د هغه د مال نه د الله رب العزت حق واړي، هغه وایي د هر څه ماته د هغه علم په اساس راکړی شوي دي چې زه یې لرم. آیا هغه په دې باندې پوه نه و چې الله رب العزت له ده څخه مخکې ډیر داسې خلق هلاک کړي دي چې له هغه نه زیات قوت او زیاته شتمنۍ درلودله؟ له مجرمانو څخه خو د هغو د ګناه پوښتنه نه کیږي. پام وکړئ درنو اوریدونکو، هر څه مو چې وویل هغه له ایماني او عقیدتي کارونو څخه دي، نو څرنګه نامسلمانه خلک پایداره او ثابت قدمه دي. د بیلګې په توګه به زه تاسو ته ووایم چې ګاندي ډیر عجیبه ثبات درلود، او څه یې چې غوښتل هغه ته ورسید، برعکس د دې چې د باطل پیرو و او په اسلامي عقیده نه و. د دې مطلب څرګندونه دا ده چې دغسې کسان په خپل مادي ژوند کې د هدف لرونکي دي، شپه او ورځ یې هغه په پام کې ساتلی چې همدا مهم عامل د دې سبب شوی څو وکړی شي پر ستونزو برلاسی شي او ترخه ځان ته خواږه کړي. بل ټکی چې په دې اړه مهم دی، هغه احترام او درناوی دی چې دغسې کسان د ځان په اړه لري او نفسانی بدیو او سپکو کارونو ته هیڅ زړه نه کوي. نو الله رب العزت دې موږ ته ثبات او استقامت را په برخه کړي، او هغه عامل چې د بې ثباتی او بې پایداري لامل ګرځي، الله رب العزت دې هغه زموږ نه لرې کړي تر څو چې په دین باندې ثبات او استقامت ولرو. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درن حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات بریالي او کامیاب اوس. پریشان خپا خپا ستا مینه کی جانان، پریشان خپا خپا.